قدر منور دونکو ما سید خان حضوری و درو درو سلامونه او نیکی هیلی دا کلم پسوکا لیکل شوی دا نظم چه عنوان بولی ولی موجه دا سپیشل تا پیخور پولیس لائن زخمیانو او شهیدانو تا دلائی کن امید دارم چه خواه باشه ولی موجنی گناهگار دا چاوی جا ولی موجنی گناهگار دا چاوی دشمن مصوف دی کسروار دا چاوی جماعت شهید اجره مورال شولی جماعت شهید اجره مورال شولی منو مندار ششکار دا چاوی د ظلم خپل کوي که غیر کوي د ظلم خپل کوي که غیر کوي د دومره ولې وار په وار د چایو پټي ټپي طالب الزام لګېږي پټي ټپي طالب الزام لګېږي خلک شکمن دي چې سمسار د چایو بچی و حق غواړي او امن غواړي بچی مو حق غواړي او امن غواړي سوال کوي رحم طلبگار د چایو په پرون نن گزارا نه کیږي په پرون نن گزارا نه کیږي نور صفا صفا وځي چې خوار د چایو د پښتون فکر یې ټوټې ټوټې کړو د پښتون فکر یې ټوټې ټوټې کړو چې لا خو ناس په انتظار د چایو ټول پېښور مې په وینو سور کړو ټول پېښور مې په وینو سور کړو دا ظالم څوک و په انتظار د چایو په پښتونخوا کې متم جوړ دی په پښتونخوا کې متم جوړ دی هر څوک جوړیږي لوی غم جوړ دی اسلام آباد یې څه پروا نه کوي اسلام آباد یې څه پروا نه کوي ټول غلی ناس په چا دعوا نه کوي د پولیس لائن شهیدانو مجرم د پولیس لائن شهیدان او مجرم دا دې دواړه مسلمان او مجرم خزه کونډه شوې بچی یتیمان خزه یې کونډه شوې بچی یتیمان ترس یې ونه کړلو ریګو ظالمان سید خټک اخر سلام دا کوم سید خټک اخر سلام در قوم کلم پسوکا یو پیغام در قوم چی منگ خرسیو پا ڈالر و بانده چی منگ خرسیو پا ڈالر و بانده حل با اس نشی پا خبر و بانده حل یه یوشتق انقلاب گواری حل یہ یوشتخ و انقلاب غواری دا غیار مخ مخ جواب غواری پاگل خونیو چه شمار دا چایو پاگل خونیو چه شمار دا چایو دا منگ روان اخیر پلار دا چایو دا منگ روان اخیر پلار دا چایو والسلام